اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ما هو ملګرو د تحریک نوجوانان پاکستان مردان سوري لاندې د پاکستان د ورځې په مناسبت سره 14 اګست د نمانځلو په مناسبت سره نن د تحریک نوجوانان پاکستان د سوري لاندې د عظیم دې خاورې د عظیم بچي محب وطن پاکستاني استاد خاکسار انتظام لاندې د نننۍ غونډه د هغې په ځای کې نمانځل کېږي. نن د دې وطن د ازادۍ ورځ نمانځل کېږي. په نننۍ ورځ کال 1940 کې د برصغیر په دې خاوره باندې د پیرنګي سامراج د 200 کالو د غلامۍ نه پس قائد اعظم او د هغه د ملګرو په ډېر لوی جدوجهد بې قربانۍ او د دې وطن د شهیدانو په خپلو سرونو باندې د لوبو کولو د هغې د وینو د نذرانو پیش کولو په نتیجه کې دا وطن وجود کې راغی. دا وطن زمونږ او ستاسو د محبت امن مرکز دی، کور دی. نننۍ موضوع د دې وطن د ازادۍ او خپلواکۍ او په دې ځمکه باندې د دنیا په نقشه باندې په لومړي ځل باندې یو اسلامي ریاست قیام یقینا زموږ ټولو امت مسلمه لپاره خصوصا او زموږ لپاره ډېر فخر او ویاړ خبره ده. د هر څه نه اول د ننني پروګرام صدارت لپاره زه د ښاغلي اورنګزيب نسيم نوم وړاندې کوم. اورنګزيب نسيم ته خواست کوم چې هغه د صدارت په کرسۍ باندې پوخ کېږي. ما قاری عرفان الله حسرت سے راشي او د تلاوت کلام پاک نه د دې محفل ابتدا وکړي. قاری عرفان الله حسرت سے. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ټولو راغلو سپېڅلو مېلمنو السلام علیکم. ستاسو دا راتګ یقینا زموږ لپاره یو ډېره لویه حوصله افزایي ده، ځکه چې زه یو ناچیز یم او تاسو زموږ په بلنه باندې دلته راغلی. بادشاه چشتی صاحب ته چې راشي او موږ دا محفل په بله واخلي. لال بادشاه چشتی. پشان دریگی دا اشنا مخار وجهان کی ذاتی بل نشد بار مخار کہ جہان بگر دی دو چانک او نبراشی ذاتی بل پا دنیا مخار لگا سنگ دا جانان پا مخ کی نورو نمی نمد جانان پشان دا چاہ مخان چی سہر ور پاسمان کی رخ کارشی دنور نتیدو پرنا دا مصطفیٰ مخان لکا شبچی بلیگی ٹورش بگیا دادی بلی دا پتور زن پدن پاہا مخان خدایا ما چشتی لال بادشاه دا آغا مخ ندار کری چی همیشه بخکاری دا ڈک دا خاندان
مخان اگی تفاص کم جارا شیر تطلع خیرات ذات دینا 14 اگست موقع ده او یو کلام یې ځان سره راوړی دی ریکارډ دی د ملګرو باوردین مې ګلزارنه صاحب په اواز باندې ریکارډ دی خپله باندې کوشش کوم په ترنم سره زرین صاحب ناست دی ډېر په بخښنه سره استادان ناست دي او د هغوی د مخې بیا په ترنم کول ډېر ګران وي خو بهر خپله کوشش کوم گل پرلے وطن زمان زار شور نتن زمان گل پرلے وطن زمان زار شور نتن زمان دام دے ارمان وطن خلد جانان وطن دام دے ارمان وطن خلد جانان وطن سور دے پسر زمن سترگو کی نظر زمن سور دے پسر زمن سترگو کی نظر زمن سترگو کی نظر زمن دیر دے پمنگران وطن دیر دے پمنگران وطن خلد جانان وطن دام دے ارمان وطن خلد جانان وطن حسن بے مثال لری گلوند جمال لری حسن بے مثال لری گلوند جمال لری گلوند جمال لری ستورے داسمان وطن ستورے داسمان وطن خلد جانان وطن دیر دے پمنگران وطن خلد جانان وطن گل پرلے وطن زمان زار شور نتن زمان دام دے ارمان وطن خلد جانان وطن ستا پمینه پایما ستا سندرې وایما ستا پمینه پایما ستا سندرې وایما ستا سندرې وایما تی ګلستان وطن تی گلستان وطن خلد جانان وطن دیر دے پمنگران وطن خلد جانان وطن طول عمر آباد سی زلکی زمان خاد سی طول عمر آباد سی زلکی زما خادوسی زلکی زما خادوسی یہ دا دل دان وطن یہ دا دل دان وطن خلد جانان وطن دیر دے پمنگران وطن خلد جانان وطن گل پرلے وطن زمان زار شور نتن زمان گل پرلے وطن زمان زار شور نتن زمان دام دے ارمان وطن خلد جانان وطن
زمین چمن گلو میستا زمین چمن قربان شولتا زمون خوبی وطن قربان شولتا زمون خوبی وطن گلو میستا زمین چمن گلو میستا زمین چمن
قربان شو لکه زمون خوږې وطن قربان شو لکه زمون خوږې وطن مونږ ګلونه یو ستا که زمین دې چمن مونږ ګلونه یو ستا که زمین دې چمن مايارې او د زرین استاد نه پس خواست کوم خپل ګران کشر اياز حسرت ته خواست کوم چې راشي او خپل خیرات یې ضروري بسم الله الرحمن الرحیم ټولو ګرانو ته د خوشحالۍ د ورځ ډېر ډېر مبارک شه دا د دې خپل کام زلمي ته پیغام دی چې صحیح دی وخت سره برابر درومه ازمریشه وخت سره برابر درومه ازمریشه او ژوند ته ملا وتړه ویښ شه ګړندې شه او نفرتونو کې د کمه خاده وکړه نفرتونو کې د کمه خاده وکړه ای نادانه د الفت د کور سړی شه او رنګینې او خوشبویې هر خوا خورېږه رنګینې او خوشبویې هر خوا خورېږه د خپل کام د وچو ډابو له سپرلې شه او په غیرت کې چېرته رستو پاتې نه شي په غیرت کې چېرته رستو پاتې نه شي د وطن دپاره داسې شازلمې شه او دا فضول لیونتوبونه هسې پرېږده دا فضول لیونتوبونه هسې پرېږده د خپل کام او ملک خدمت ته لیونې شه دا فضول لیونتوبونه هسې پرېږده د خپل کام او ملک خدمت ته لیونې شه د عزت جامه مو سپکه شوه هر ځای کې د عزت جامه مو سپکه شوه هر ځای کې ای پښتونه لږ راویښ شه مړنې شه او چې کامونه د سبا مړانه ستایي چې کامونه د سبا مړانه ستایي یو تاریخ چې په خپل ځان کې را ژوندی شه او د وطن د سرحدونو محافظ شه د وطن د سرحدونو محافظ شه دشمنانو لره سترګو کې ازغې شه او انتشار چې د پښتون په ځمکه غواړي انتشار چې د پښتون په ځمکه غواړي داسې خلکو ته په بار کې کوږ لرګې شه انتشار چې د پښتون په ځمکه غواړي داسې خلکو ته په بار کې کوږ لرګې شه او په خوږه ژبه چې پوه نشي دشمن دی په خوږه ژبه چې پوه نشي دشمن دی ورته بیا لکه په شان تریخ ازغکې شه او د اياز دغه ارمان او تمنا ده د اياز دغه ارمان او تمنا ده د غیرت او ننګ ناموس د کور سړی شه کمردان دې بازار او نمردان غزل زماده یقینا چې نن هم غزل نمردان دی او دا اياز حسرت لفظ او خاص کوم خپل بل ګران ملګري افتخار محمد ته خواست کوم چې راشي خپل خیرات یې ضروري جناب افتخار محمد توره پلاس قاتل د چا توره پلاس قاتل د چا ایمان ته کله ګوري توره پلاس قاتل د چا ایمان ته کله ګوري د چا د عمر د سپرلي ارمان ته کله ګوري هر یو انسان د زندګۍ د بقا فکر وړي هر یو انسان د زندګۍ د بقا فکر وړي درون سبا سکندر انداز مان ته کله ګوري او د ټریټوري فیصلې په سودیان رانا د ټریټوري فیصلې په سودیان رانا پر د مجنون د عشق مجبور وجدان ته کله ګوري او توبې شرمنده شي تولی توبې شرمنده شي بیا د شونډو په سر تولی توبې شرمنده شي بیا د شونډو په سر ماړه د اوبو تار په تار ګریوان ته کله ګوري او درېغه چې بیا مې د ژوندون په میرو ګلو شیندي درېغه چې بیا مې د ژوندون په میرو ګلو شیندي مغرور دې مخه یار خالي میدان ته کله ګوري او چېرته په وخت کې ښایست خیرن مخلی نشي
چېرته په وخت کې ښایست خیرن مخلی نه شي په ډکو سترګو افتخار جانان ته کلی محبت باندې قسم د وطن په محبت باندې قسم هم چې د ځان د غم زیات د وطن هم د وطن په محبت باندې قسم هم چې د ځان د غم زیات د وطن غم هم نفرت کولی نشم بیګار کولی نشم نفرت کولی نشم بیګار کولی نشم د مینې نه بغیر صبر سکار کولی نشم نفرت کولی نشم بیګار کولی نشم د مینې نه بغیر صبر سکار کولی نشم او د مینې په مری مې د غربت خپسه ناسته د مینې په مری مې د غربت خپسه ناسته یو ښکلی مې خوښ شوی د اظهار کولی نشم د مینې په مری مې د غربت خپسه ناسته یو ښکلی مې خوښ شوی د اظهار کولی نشم او د یو سرمایه‌دار به راته سر نه ویځي دلته د یو سرمایه‌دار به راته سر نه ویځي دلته مارانو باندې دلته اعتبار کولی نشم د یو سرمایه‌دار به راته سر نه ویځي دلته مارانو باندې دلته اعتبار کولی نشم جانانه د شعرونو تیرې تورې را سره دي جانانه د شعرونو تیرې تورې را سره دي خو ستا په شان په زړه باندې ګزار کولی نشم جانانه د شعرونو تیرې تورې را سره دي خو ستا په شان په زړه باندې ګزار کولی نشم دی مزه د ژوند پرسته قربانۍ اخیری حد دی مزه مرګ ته مې متړه د مرګ سره بلد دی مزه او زما فراخ سینې زما زړګې په دې غلي کو زما فراخ سینې زما زړګې په دې غلي کو که ته شهید یې ستا د شان په سر ګنبد یم لا قرآن دا تیاره مو په خیبر پرته ده لا قرآن دا تیاره مو په خیبر پرته ده وګوره توره شپه زمونږ لا په سر پرته ده د وخت حسین یمه د حق ناره په جار وخمه ما نامه چې د پښتو د سهل ور پرته ده د محبت معراج تطلق شواخون غواړي د محبت معراج تطلق شواخون غواړي لوړ جذبې غواړي ملګرو ځګرخون غواړي د محبت معراج تطلق شواخون غواړي لوړ جذبې غواړي ملګرو ځګرخون غواړي او د تورو شپو په ظلمتونو خوشحالونه سان دي دا پښتنه سیمه خوشحاله باندې پښتون غواړي دا چمن بدل سمسور وي دا چمن بدل سمسور وي پسرلی به راخور وي دا چمن بدل سمسور وي پسرلی به راخور وي دا وطن بدل آباد وي دا وطن بدل آباد وي همیشه به زنده آباد وي دا کلا د ننګیالو ده د توحید د ازمرو ده دا کلا د ننګیالو ده د توحید د ازمرو ده د خپل نظریه ده د خپل نظریه ده د خپل فلسفه ده دې آزاد اوسېدل غواړي زنده باد اوسېدل غواړي د کامونو په لړۍ کې د کامونو په لړۍ کې هر طرف ته په نړۍ کې دې د امن پرستار دی د کامونو په لړۍ کې هر طرف ته په نړۍ کې دې د امن پرستار دی همدردي د روزګار دی دا زمونږ د شعور کور دی دا زمونږ د شعور کور دی دا زمونږ د مټو زور دی که دې نه وي موږ به نه یو که دې نه وي موږ به نه یو چې دې وي نو موږ به شته یو دا زمونږ شناخت دی د بقا مو ضمانت دی دا زمونږ شناخت دی د بقا مو ضمانت دی د شیراز د دون مسکن دی پاکستان زمونږ وطن دی نو په دنیا کې ازادي ډېر لوی نعمت دی او د هر چا ورسره ځکه محبت دی تو خوري خوراک پنجره کې بند دیوان دی باز نهر وي د لوی سړي اوچت دی سوزو نراکړي
الله پاک امانت دے رازے چی مینا مینا شدا جون دیر قیمتی دی رازے چی مینا مینا شدا جون دیر قیمتی دی وڑا وڑا خبر وی قدنا پکیوشی وڑا وڑا خبر وی قدنا پکیوشی چی ولی دا پختون دا بچی تم جذبات دی رازے چی مینا مینا شدا جون دیر قیمتی دی سور وزو لراکڑی اللہ پاک امانت دی رازے چی مینا مینا شدا جون دیر قیمتی دی یو خپلا پر خپلا خوی نولی دشمنان دی یو خپلا پر خپلا خوی نولی دشمنان دی دا خلق دمرولی دا نفرت پوست دی رازے چی مینا مینا شدا جون دیر قیمتی دی رازے چی مینا مینا شدا جون دیر قیمتی دی سوزو لراکڑی اللہ پاک امانت دی رازے چی مینا مینا شدا جون دیر قیمتی دی دا مال جیداد بنگلہ خزا بچی نا پکاری گی دا مال جیداد بنگلہ خزا بچی نا پکاری گی خدمت چی دا پور پلار کبھی ہم دا جنت دی رازے چی مینا مینا شدا جون دیر قیمتی دی سور وزو لراکڑی اللہ پاک امانت دی رازے چی مینا مینا شدا جون دیر قیمتی دی نادر دا غضب نظر دے خدے پچاؤ نوکری نادر دا غضب نظر دے خدے پچاؤ نوکری صرف شیطان پیو سجدہ باند تر عمر لعنت دی رازے چی مینا مینا شدا جون دیر قیمتی دی رازے چی مینا مینا شدا جون دیر قیمتی دی ازادي چې د شعور شي بغاوت شي ازادي چې د شعور شي بغاوت شي ازادي چې د انصاف شي محبت شي ازادي چې د علم برکت شي ازادي چې د قلم شي غنیمت شي ازادي چې د اظهار شي حریت شي ازادي چې شي محفوظ ازادي چې محفوظ نشي نو ذلت شي ازادي چې د اظهار شي حریت شي ازادي چې محفوظ نشي نو ذلت شي ازادي چې شي محفوظ نو وحدت شي ازادي چې شي سرتورا ورو عزت شي کام پټه پکېږي ورو کې بصارت شي ازادي چې بے بچو شي مصیبت شي چې اختیار د پردو شي مصلحت شي ازادي چې بے بچو شي مصیبت شي چې اختیار د پردو شي مصلحت شي کمونست چې قدردان د دې نعمت شي ازادي پنځه خخي طاقت شي کمونست چې قدردان د دې نعمت شي هغه هاي چې قابل د امامت شي د دې څو نفس خاصوما ډېر قدرمن خپل ګران ملګري د ادب او د علم د دنیا ډېر به نوم دې شناخت په ما ډېر ګران پروفیسر اورنګزيب سے تفاوت کوم ته راشي دا ټول کار کوي بعد سحرا خپل تاریخ انتظار سوچ کړی دی بعد سحرا خپل تاریخ انتظار سوچ کړی دی ماقام شورا نه غیر جوړ کولی بلا سوچ کړی دی سید ژوند د ازادۍ د پسرلو نغمه سید ژوند د ازادۍ د پسرلو نغمه ځکه په هر یو زاړه چاودي فنکار سوچ کومه د ستار صاحب چې دومره خوندور ادبي بنډار را جوړ کړو او بیا زموږ راده مشران نسيم صاحب زما ماما غمګين صاحب او جنرال الله صاحب تشریف راوړی دی بادشاه چشتی صاحب دی
زمونږ صاحب طرز گلوکار زرین پریشان هم ناست دی، صادق صاحب دی او داسې بلها شيراز خان دی او افتخار دی او حسن حساس دی، ټول پیاوړي او نازولي دي. او زما ګروجي، زما مشر، زما ادبي استاد محمد سعيد صاحب، نن ډېره د خوشحالۍ ورځ ده. زه د ډېرو څو ورځو نه په یوه عجیبه کیفیت کې یم، د محبت د آخري حد په حصار کې یم، ستا سره ناست یم او ستا په انتظار کې یم. ما زموږ وطن دی، که په دې کې هر څه دي، که په دې کې ښه دي او که بد دي، دا زموږ خپل دي. کوشش به دا کوو چې د ښو کوشش وکړو او په ښه لار باندې لاړ شو. نو همدغه زموږ جذبه ده، همدغه زموږ مرام دی. دلته کې د ټولو نه غټه ګیله زموږ دا دې وطن موږ له سره کړي دي، دې وطن موږ سره څه کړي دي. हर एक को देखिए गिला वतन से ये नहीं मिला, वतन से वो नहीं मिला. हर एक को देखिए गिला वतन से ये नहीं मिला, वतन से वो नहीं मिला. किसी ने ये नहीं कहा वतन को मैंने क्या दिया, वतन को तुमने क्या दिया. سوال زرقان چې منګه په خپله باندې ولسور کړي دي، منګه دې وطن سره څه کوو. زما په خیال زرین صاحب به دغه ملي نغمه تاسو مخې ته وړاندې کړي چې تو نوارز انا دل کا بہاری مسکن، تجھ سے ہے میری امیدوں کا تر و تازہ چمن، تو نوارز انا دل کا بہاری مسکن. میری مستی میں انا ہے، میری ہستی میں انا ہے، میری مستی میں شعور. جا فضا میرا تخیل ہے تو شیرین سخن. زه د هغې وختونه نه نیسم، یو وارې بیا په داسې پروګرام باندې چې زمونږ د عزتموت او زمونږ د شازتموت دا وریاد کړې شوه. دا خبره چې نن د پاکستان څلورمه او یایمه چې کوم دا مسافرګره ده، د دې وطن سره مینه وکړئ، د دې خاورې سره مینه وکړئ. هغه سړی به ویاړ وي، هغه سړی به تاریخ ته انشاءالله تعالی په هسکه غړۍ باندې مخامخ وي. کومو خلکو چې د دې خاورې سره محبت کړی دی، کوم خلک چې د دې خاورې او د دې وطن او د دې سپرلو او د دې فصلونو او د دې دیوالونو چې کوم دی مخالفت کوي او دې ته نقصان رسوي، هغه به پرونه ذلیله وي، هغه به نن ذلیله وي او هغې به د تاریخ ته هم چې کوم دی محترم وي. ډېره ډېره مهرباني او باندې ټولو ستاسو ډېره ډېره شکریه. ډېره ازادي چې ملاویږي ساده غواړي، ازادي چې ملاویږي ساده غواړي، تاله کېږي ازادي د سترګو راباندې. خوږول غواړي دا ګنډېر ژوندون، خوږول غواړي دا ګنډېر ژوندون، ګنې خراب شو رانه ډېر ژوندون. خوږول غواړي دا ګنډېر ژوندون، ګنې خراب شو رانه ډېر ژوندون. چرته کې نشته د آرام پکې، چرته کې نشته د آرام پکې، شو د ابغو د پاسه پیر ژوندون. چرته کې نشته د آرام پکې، شو د ابغو د پاسه پیر ژوندون. ستا د مخلوق په غم ککړ یمه، مالک راکړه له ډېر ژوندون. ستا د مخلوق په غم ککړ یمه، مالک راکړه له ډېر ژوندون. حوصله نه پایلي همت کوي، حوصله نه پایلي همت کوي، په بلاګانو کې راګیر ژوندون. بسم الله الرحمن الرحیم. د زرګونو نظارې ولیدې، ما دلته هر یو د نفرت په جیب نه پنګ معلوم کړ. او محبوب ستا د محبت دلیل هم دې ته وایي، محبوب ستا د محبت دلیل هم دې ته وایي، په دې تیاره کې چې مې ستا د بنګړو شړنګ معلوم کړ. محبوب ستا د محبت دلیل هم دې ته وایي، په دې تیاره کې چې مې ستا د بنګړو شړنګ. او جانانه ستا جانان د لوز سودا داسې په هنرو تلي، جانان د لوز سودا داسې په هنرو تلي. والله ترنه کې ما ټول کې پاسنګ معلوم کړ. په دا لیدلې مخې ستا د مینې رنګ معلوم کړ، ستا د خبرو نه مې ستا د سترګو جنګ معلوم کړ. د دې شعرونو په دې استقبال سره د مردان د خاورې یو ډېر بریالي او ننګیالي بچی، انقلابي سوچ، انقلابي شاعر اورنګزيب نسيم ته خواهش کوم د دې پروګرام سره محترم راشي او د خپل صدراتي خطبې سره او کلام سره د دې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زما
ډېرو خوږو درنو پښتنو مسلمانانو وروڼو، د لا اله الا الله په نوم ودان وطنه لا مسلطي پتا غشنډ افغان وطنه، ستا آزاد د پر ډېرې قربانې شوي دي، ستا آزاد د پر ډېرې قربانې شوي دي، د خویندو میندو د پیغلو بې عزتې شوي دي، دا ستا په خاوره قربان شوي ډېر ځوانان وطنه، دا ستا په خاوره قربان شوي ډېر ځوانان وطنه، لا مسلط دي پتا هغه شان ډاکوان وطنه، اوس و ډېرو د چودریانو در کې مزې کوي، اوس و ډېرو د چودریانو در کې مزې کوي، هم سردارانو نوابان در کې مزې کوي، زه در پته یم څوک مې نه کوي پرسان وطنه، زه در پته یم څوک مې نه کوي پرسان وطنه، لا مسلط دي پتا هغه شان ډاکوان وطنه، زه پکې نه یم آزاده یم لا غلام ملګرو، زه پکې نه یم آزاده یم لا غلام ملګرو، د سر میدار مخکې ولاړ یم لاس پناه ملګرو، یم د وحشت په زولنو کې بندیوان وطنه، لا مسلط دي پتا هغه شان ډاکوان وطنه، چې درکې زه ساده سکونه اخیستلی نشم، چې درکې زه ساده سکونه اخیستلی نشم، څنګه آزاد یم چې رښتیا درکې ویلی نشم، چې رښتیا وایم ماته وي مې ښاماران وطنه، چې رښتیا وایم ماته وي مې ښاماران وطنه، لا مسلط دي پتا هغه شان ډاکوان وطنه، وی د سرو ګلو بهارونو شنو باغونو وطن، وی د سرو ګلو بهارونو شنو باغونو وطن، د دنګو غرونو نخترونو چنارونو وطن، د دغلو د لاسه درنه جوړ شو ډېران وطنه، دغلو د لاسه درنه جوړ شو ډېران وطنه، لا مسلط دي پتا هغه شان ډاکوان وطنه، تبدیلی راغله ماوې نوې پاکستان جوړ شو، تبدیلی راغله ماوې نوې پاکستان جوړ شو، نه هم خبر چې مظلومانو له زندان جوړ شو، تبدیلی راغله ماوې نوې پاکستان جوړ شو، نه هم خبر چې مظلومانو له زندان جوړ شو، د زندګۍ په خوند پوه نه کړل خواران وطنه، د زندګۍ په خوند پوه نه کړل خواران وطنه، لا مسلط دي پتا هغه شان ډاکوان وطنه، بېروزګاري د یاکدا ګرانه ګراني وجاړم، بېروزګاري د یاکدا ګرانه ګراني وجاړم، وړه وړه چې نه کداږي ستا بجلي وجاړم، د لږو تندو راته جاړي ماشومان وطنه، لا مسلط دي پتا هغه شان ډاکوان وطنه، چادر روټې کپړې مکان په وادو وخوړمه، چادر روټې کپړې مکان په وادو وخوړمه، چا د اسلام چا د پښتو په نارو خوړمه، د آزادۍ په خوند پوه نه شومې جانان وطنه، لا مسلط دي پتا هغه شان ډاکوان وطنه، دلته د جشن ازادي که غلامي منع کړم، دلته د جشن ازادي که غلامي منع کړم، یم په سودونو کې راګیر سم خوشحالي منع کړم،
د سود خورو د لاسه یم په لړزان وطنه د سود خورو د لاسه یم په لړزان وطنه لا مسلط پتا هغه شان ډاکوان وطنه پجال کی ګیرې د قرضونو خلاصېدلې نشي پجال کی ګیرې د قرضونو خلاصېدلې نشي د يهوديانو د دې جال نه اوس وتل نشي لاستا پستر باندې پراته دي شرم خان وطنا لا مسلط پتا هغه شان ډاکوان وطنا چې د پردو کردونو کنا شي آزاد وطنا چې د پردو کردونو کنا شي آزاد وطنا وای نسيم بیا بدی وایم زنده‌باد وطنا کله چې شهید ترکه پلو روان وطنا بیا بدی چې شن مناوم په هر میدان وطنا اے وطن پیارے وطن پاک وطن اے میرے پیارے وطن اے وطن پیارے وطن تجھ سے ہی میری تمناؤں کی دنیا پھر عزم میرا کبھی میرے ارادے میں غیور میری ہستی میں انا ہے میری مستی میں شعور جابزا میرے تخیل ہے تو شیریں ہے سخن اے وطن پیارے وطن اے وطن پیارے وطن پاک وطن اے میرے پیارے وطن اے وطن پیارے وطن تو دل افروز ہے بہاروں کا کرو تازہ چمن تو نوارے بنا دل کا بہاروں کا ہے مسکن میرے محبوب وطن تم ہے اگر جاؤ نثار میں سمجھوں گا ٹھکانے لگا سرمائے من اے وطن پیارے وطن اے وطن پیارے وطن پاک وطن اے میرے پیارے وطن اے وطن پیارے وطن لکه زمری خوله کې د هر یو ظالم سر وڅنډه د مایوسۍ د دریاب سر راشه او سر وڅنډه لکه زمری خوله کې د هر یو ظالم سر وڅنډه د مایوسۍ د دریاب سر راشه او سر وڅنډه او که د وبال کنې د زړه غواړي جوړو کې شي که د وبال سپږې د زړه غواړي جوړو کې شي لکه مارغو د قناعت نور ته وزر وڅنډه که د وبال سپږې د زړه غواړي چې روکي شي دی لکه مارغه د قناعت نور ته وزر وڅنډه او دا نننی مرحب د دومره ټینګې نه دی ګورې دا نننی مرحب د دومره ټینګې نه دی ګورې ته ورته ناست کې صرف پوره د نظر وڅنډه دا نننی مرحب د دومره ټینګې نه دی ګورې ته ورته ناست کې صرف پوره د نظر وڅنډه شابه بیا د خپل غرض طوفان راوالوځوه شابه بیا د خپل غرض طوفان راوالوځوه لکه د ونې هر یو تږي او نهر وڅنډه او د غلامۍ د تربیت او مصلحت پرورده د غلامۍ د تربیت او مصلحت پرورده د آزاد سر د په انکار لکه د نر وڅنډه
د غلامۍ د تربیت او مصلحت پرورده د آزاد سر دی انکار لکه د نرو څنډه او زما سالاره لږ په خود شه څوک دې نه پېژني زما سالاره لږ په خود شه څوک دې نه پېژني د پیداګیر د دې هیرو نه مخ او سر څنډه زما سالاره لږ په خود شه څوک دې نه پېژني د پیداګیر د دې هیرو نه مخ او سر څنډه د کزمري خپل کې د هر یو ظالم سر څنډه د مایوسۍ د دریا سر نه راځو سر څنډه